د زابل د امنیه قومندانۍ ویاند وایي چې د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت له لوري د روان کال په جریان کې 4000 کیلوګرام اومان 300 کیلوګرام چرس نیول شوي چې نن د یو پلاوي په حضور کې وسوځول شول. ویاند زیاتوي چې د نشهیي توکو د کښت او قاچاق د مخنیوي په موخه د دوی مبارزه جدي ده او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د مخدره توکو کښت او قاچاق وکړي. هغه وایي په دې تړاو 3 کسه هم نیولي چې عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارلي. د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو په مرکز او ولسوالیو کې بیلابیل عملیات ترسره کړي دي چې په نتیجه کې 4000 کیلو یو ماډل نشهیي توکي اومان نیول شوي، د دې ترڅنګ 300 کیلو چرس نیول شوي او د دې ترڅنګ 410 لیټره تیزاب یو رقم تیزاب چې په نشهیي توکو کارول کېږي هغه نیول شوي چې نن یا توکي تخریب یا وسوځل شول او د دې توکو چې نه سوځل شوي دي په تړاو 3 تنه نیول شوي دي عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي. د زابل د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت مسؤلین وایي چې دوی په دې ولایت کې د امیر المؤمنین حفظه الله فرمان په مکمل ډول تطبیق کړی.